د سلابونه د بچ کولو یوه اهمه او مسنون دعا د هم در تبینومه کوم خلکو باندې چې سلابونه راغلي دي هغه د هم د دعا په کثرت سره ورد کوي چې الله تعالی مزید د دې داسې امتحاناتو نه د داسې ازمایښتونو په حفاظت کې وساتي او کوم خلک چې د سلابونه او د داسې آفاتونه بچتي دا داسې ازمایښتونو داسې امتحاناتو نه بچتي هغه ته هم په کار ده دا دعا په کثرت سره وایي چې الله تعالی د دې داسې ازمایښتونو او د داسې امتحاناتو نه وساتي. حضرت عائشه بنت قدامه رضی الله تعالی عنها دا فرمایي سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول ما د نبی علیه الصلاه والسلام نه دا دعا اورېدلې ده چې دا به دا فرمایله اللهم انی اعوذ بک من شر الاعمیین. قیل یا رسول الله وما الاعمیان؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا کوله چې یا الله ما د دوو ړندو د آفاتو د شر نه وساته. دوی سوال ته نه وکړ یا رسول الله دا دوه ړانده آفتونه څه شی دي؟ نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرم السیل والبعیر السعون. یو خو سیلاب ده. الله تعالی نه ده سوال کړی چې یا الله ما د سیلاب نه وساته او دوم نمبره د اوښ کټ کول اوښ چک لګول داسې اوښان دي چې هغه کله پاگل شي هغه بالکل ختم شي بیا په هغه وخت کې لیونی شي بیا دوی په انسان باندې چک لګوي انسان خوري. نو الله تعالی نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغ شي د شر نه هم پناه غوښته ده. یو د سیلاب او یو د اوښو چک لګول دغه کاټ کول زخمی کول الله تعالی د نبی علیه الصلاة والسلام د دغو دواړو آفتونو نه پناه غوښته ده. موږ تاسو ته هم پکار ده چې په داسې وخت کې د دغې دعا ډیر زیات او په کثرت سره د دغه اهتمام وکړو. نو الله تعالی به موږ تاسې د داسې آفتونو او د داسې ازمایښتونو په حفاظت کې